آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر آخرين سفر. أن الآخرة لا بد كلش مؤمنان پر پل صراط تیریږي، هلته به دوی ته وویل سي نن ورځ تاسې لره د هغه جنت په داخلېدلو سره زیری دی چې تر درختو او بنګلو لاندې یې ولې بهیږي، او تل به دوی په دغو جنتو کې وي. كل السرائر بادیه آمنت ان په دې خپرونه کې به تاسو ته د قیامت د لویو او کوچنیو علامو تر څنګ د عالم برزخ او د قیامت د ورځې په هکله مفصل معلومات وړاندې سي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، ورونو مجد إنسان دبيار أجمن جكيدول حالات بيانول أومول پس له مرګه د انسان ټول جسم او بدن خاورې کیږي او فنا کیږي، حتی اډوکي هم د وخت په تیریدلو سره وپاشل سي، خاورې سي، بې له یوه هډوکي څخه چې هغه ته عجب الذنب ویل کیږي. دغه عجب الذنب کم هډوکی دی؟ دا د عمود فقري یا د ملا د شمزي آخرنی کوچنی هډوکی دی. شای په پښتو کې واغه هډوکی ته لکلمی ویل کیږي. نو د هر مړ سوي انسان ټول بدن د هډوکو سره خاورې کیږي، بې له دغه کوچني هډوکي څخه چې نه خرابیږي. په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې د ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وای رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، بېشکه په انسان کې یو هډوکی دی چې مځکه یې هېڅکله نه خوري، نه خاورې کیږي. د قیامت په ورځ پر هغه هډوکي د انسان نور جسم یا بدن ترکیبیږي یا جوړیږي. اصحاب کرام وویل، هغه کم هډوکی دی یا رسول الله؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل عجب الذنب. نو دغه د عمود فقري آخري هډوکی په انسان کې پاتې کیږي، او کله چې هغه باران و اوریږي کم چې د مړو د ژوندي کولو دپاره اوري، نو انسان پراشن سي او له هغه انسان څخه مځکه وچوي وچاودي، لکه مځکه چې د یوه نبات یا واښه د راوتلو په وخت کې د هغه واښه څخه چوي، دغه رنګه مځکه وچوي او انسان راووزي. سبحان الله القادر. الله جل جلاله په سورة المعارج کې فرمایي، یوم یخرجون من الاجداث سراعا كأنهم الى نصب يوفضون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. يعني هغه ورځ چې دوی له قبرو څخه د باندې راوستل سي، دوی به داسې چابک ځغلول کیږي لکه دوی چې د کم خاص هدف او نشان پر طرف چابک چابک ځغلي. خواري او ذلیله به وي سترګې د دوی، دوی به ذلت او خواري پټ کړي وي. دا د قیامت هغه ورځ ده چې د دوی سره یې په دنیا کې وعده سوې وه. نو کافر، فاجر او منافق د قیامت په ورځ خوار او ذلیله راپورته کیږي. الله جل جلاله په سورة القمر کې فرمایي، فتول عنهم يوم يدعو الداعي الى شيء نكر خشعا ابصارهم يخرجون من الاجداث كانهم جراد منتشر مهطعين الى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. يعني نو ته له دوی څخه مخ وګرځوه،
او هغه ورځ چې بلونکی دوی ویونه اشنا شته راوبولي چې حساب او د اعمالو جزا ده. حال دا چې بیریدونکي ذلیله به وي سترګې د دوی، دوی به له قبرو څخه داسې راوځي لکه دوی چې نشر سوي ملخان وي. دغه انسانان چې له مځکې څخه راوځي په ډیروالي کې به دونه وي لکه ملخ. تاسو خو ملخان لیدلي دي، هغه چې پر یوه منطقه ورسي ټوله مځکه په ډکه وي. دغه رنګه به انسانان هم له مځکې راوځي او مځکه به په ډکه سي. تلوار کوونکي به وي پر طرف د بلونکي. کافران به وایي دا ډیره سخته ورځ ده. نو د مړو ژوند کېدل په دغه بیان سوي ډول سره دي. دغه هغه راپورته کېدل دي چې کفار یې نه مني، او دا هغه کار دی چې د تاریخ په اوږدو کې منکران ځینې منکره دي او وایي من یحیی العظام وهی رمیم قل یحییها الذی انشأها اول مره. یعنی کافران وایي څوک به دغه هډوکي ژوندي کې، حال دا چې هغه راسته او شوریدلی دي. ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم، دته یا دوی ته ووایه دغه راسته هډوکي به بیا هغه ذات ژوندي کې چې اول یې پیدا کړی دي. دوی خالق او مخلوق سره برابر وي. دوی پر هغه قادر مطلق الله جل جلاله چې دنیا یې د خپل محکمه نظام سره پیدا کړې ده د عاجز مخلوق خیال کوي؟ آیا هغه ذات چې اول یې انسانان له هیڅ څخه پیدا کړل هغه دا قدرت نه لري چې بل وار یې بیا پیدا کړي؟ سبحانه، دا هر چا ته معلومه ده چې دوهم وار پیدا کول تر اول وار آسانه وي. خو د الله جل جلاله دپاره اول او دوهم وار پیدا کول دواړه آسانه او بسد دي. مګر دغه خبره فقط د کفارو د منطقو او دلایلو دپاره ویل کیږي. که په پیدا کولو کې سختي وای خو اول وار به سخت او مشکل وای. علما کرام وای دا چې ویل کیږي دوهم وار پیدا کول و الله جل جلاله ته آسانه دي، د دې دا معنا نه ده چې اول وار پیدا کول سخت و، بلکې دا د خلقو د پاره تنبیه او منطقي خبره ده. کچیر د خلقو د پیدا کولو په کار کې سختي وای په اول وار کې به وای، ځکه دوهم وار پیدا کول په طبیعت کې آسانه وي. مگر هغه الله جل جلاله ته چې د یو کار د کولو اراده وکي فقط وفرمایي کن فیکون وسه، هغه سوی وي. دواړه پیدا کول بیا فرق دي. نو خلق د محشر پر مځکه له قبرو څخه راوځي، او دغه مځکه نوې مځکه ده. الله جل جلاله یې نوې پیدا کوي، ځکه اولنۍ مځکه او اولنۍ آسمانونه ټول خراب سوه. الله جل جلاله په سورت ابراهیم کې فرمایي یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. یعنی په هغه ورځ چې بدله به کړل سي دغه مځکه په بله مځکه، او آسمانونه به هم بدل سي په نورو آسمانو، او ټول خلق به له قبرو څخه راووځي. پر ښکاره میدان به خاص یوه الله جل جلاله ته ودرېږي چې غالب او ډیر قوي دی. دغه وخت نو نوې مځکه او نوي آسمانونه دي. الله جل جلاله مځکه او آسمانونه نوي پیدا کوي، او انسانان هم له سره نوي پیدا کیږي. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری او امام مسلم یې د سهل ابن سعد رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي وایي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه مې واورېدل چې وی فرمایل په ورځ د قیامت خلق پر سپینه خاورنه اوارم ځکه سره یو ځای کیږي چې په هغه کې د هیچ چا دپاره معلوم ځای یا علامه نسته، ځکه ټوله خالص خاوره ده، نه کورونه سته نه نور څه. د محشر مځکه شوی ډاک دی او ټول خلق سره یو ځای کیږي. الله جل جلاله په سوره هود کې فرمایي ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. دغه د قیامت ورځ داسې یوه ورځ ده چې سره یو ځای به سي په دغه ورځ ټول خلق، او دغه ورځ ده چې ورته حاضر به سي ټول مخلوقات. ټول هغه خلق چې د دنیا د شروع یا د آدم علیه السلام له وخته څخه پیدا سوي دي
بیا د قیامت تر وځي هغه ټول ژوند کیږي او دلته سره یو ځای کیږي. الله جل جلاله په سورة الواقعه کې فرمایي: قل ان الاولین والاخرین لمجموعون الى میقات یوم معلوم. یعنی ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم، دوی ته ووایه بشک چې اولنی او رستنی خلق به خام خاصره یو ځای کړل سي وخت د ورځې معلومه ته قیامت ته. اول او آخر نفر هر چیرې چې تللی وي، که د مځکې په اطرافو کې سره پاشل سوي وي، که سوځل سوي وي، یا د رندګانو خوړلي وي، د قیامت په معلومه ورځ ټول ژوندي کیږي او سره یو ځای کیږي. الله جل جلاله په سورة البقره کې فرمایي: اینما تکونو یأتی بكم الله جميعا ان الله على كل شيء قدير. هر چیرې چې تاسو یاست الله جل جلاله به تاسو ټول د قیامت په ورځ د جزا او بدلې درکولو دپاره راولي. بېشکه چې الله جل جلاله پر هر شي ښه قادر دی. بیا هم الله جل جلاله د ټولو انسانانو د راژوندي کولو او یو ځای کولو په باره کې په سورة الكهف کې فرمایي: وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا. او موږ به دوی راټول کو، نو له دوی څخه به یو تن هم پرې نږدو. داسې څوک نسته چې یا دې هیر سي یا دې خلاص سي. حتی حیوانات هم ټول ژوندي کیږي او دغه د محشر میدان ته راجمع کیږي. الله جل جلاله په سورة الانعام کې فرمایي: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. يعني أو نستهث حيوان بمزكك أو هث مرغج بوزرو الوزي مگر هغهم ستاس بمثل أمتنا أو مخلوقات دي. موږ په کتاب لوح محفوظ کې هیڅ شی نه دی پرې ایښی، بلکې موږ ټول لیکلی دی. او بیا به دغه ټول خپل رب ته د حساب او جزا دپاره ورجمع کړل سي. نو ټول امتونه یا مخلوقات ژوندي کیږي او سره یو ځای کیږي. همدارنګه د حیواناتو او چارپایانو د ژوندي کولو او یو ځای کولو په باره کې الله جل جلاله په سورة التکویر کې فرمایي: وإذا الوحوش حشرت. یعنی کله چې وحشي حیوانان د قصاص اخیستلو دپاره راټول کړل سي، نو انسان پر هغه طریقه چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم راته بیان کړی ده راشین کیږي. د قیامت په ورځ ټول انسانان لڅ راپورته کیږي. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری او امام مسلم یې د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و فرمایل: د قیامت په ورځ تاسو په داسې حال کې را جمع کیږئ چې لث پښې به یاست، لث بدنونه به یاست، سنت سوی به نه یاست. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د الله جل جلاله دغه قول تلاوت کوي چې فرمایي: کما بدأنا اول خلق نعيده وعدا علينا انا كنا فاعلين. لکه څنګه چې موږ د اول پیدایشت شروع کړیو، دا یې هغسې اعاده یا راګرځېدل کوو. دا پر موږ وعده ده او خامخا موږ د خپلې وعدې عملي کوونکي یو. کله چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم دا قول واورېدی چې د قیامت په ورځ خلق لث پښې او لث بدنونه راپورته کیږي او سره یو ځای کیږي، نو یې وویل: یا رسول الله، نارینه او ښځې به ټول یو او بل ته ګوري؟ یعنی دا څنګه کیدلای سي چې ټول انسانان دې لث وي او یو بل ته دې ګوري؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: یا عائشه، خبره تر دې ډیره سخته ده چې خلق دې یو بل ته وګوري. الله جل جلاله په سورة عبس کې فرمایي: لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. هر سړي لره به په دغه ورځ کې یو حال وي چې د نورو له احواله یې بې پروا کوي. هغه بیره چې په دغه ورځ په انسانانو کې موجوده ده، دې ته یې نه پرېږدي چې یو بل ته وګوري.
هر یو په خپل ځان اخته دی، نو خلق ټول لس دی. خو په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری او امام مسلم یې د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما څخه روایتوي، وای رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل و اول من یکسا یوم القیامه ابراهیم، او اول هغه څوک چې د قیامت په ورځ کالی په اغوستل کیږي ابراهیم خلیل الله صلی الله علیه و آله وسلم دی. نو الله جل جلاله په انبیاء علیهم السلام، په صدیقینو، په شهداو او په مسلمانانو لباس یا کالی اغوندي، د دوی د پاره فقط څو لحظې لسوالی دی. الله جل جلاله مؤمنان پر دغه لسوالی نه پرېږدي، بلکې د مسلمانانو حیا ورساتي او د لباس په اغوستلو احسان ورسره کوي. هغه چې لس پاته کیږي هغه کافران او مجرمان دي. خوندو، تاسو ولیدل چې د کالو اغوستل او د ستر پټول ټول شرف او عزت دی، او د قیامت په ورځ دغه شرف تر هر چا د مخه د ابراهیم خلیل الله صلی الله علیه و علیه وسلم په نصیب کیږي. خو زه نه پوهیږم چې ځینې خوندې ولې د شیطان په قول کوي او دغه شرف د لاسه ورکوي چې په ودو او مناسباتو کې داسې لس لباسونه اغوندي چې نه یې ستر په خوندي وي او نه یې شرف او عزت په ساتلی وي. دا معلومه خبره ده چې دا د هغه شیطان له طرفه خطای ایستل دي چې زموږ مور او پلار آدم او حوا علیهم السلام یې په جنت کې د هغه ونې په خوړلو سره لس کړل او د جنت لباس یې ځینې وکشي. او نن ورځ هغه شیطان د حوا علیه السلام د لونو څخه د شرف او عزت لباس کاږي، نو خپلو ځانو او لباسو ته متوجه سي. د ابلیس علیه اللعنه متابعت مه کوئ، ځکه د هغه مقصد دا دی چې له خپله ځانه سره مو د دوژخ ملګري کړي. د قیامت په ورځ انسانان پر مختلفو او هغو شکلو راپورته کیږي چې دوی په دنیا کې د هغه کار یا هغه شی عادت درلودي. مثلا که یو مسلمان سپینجری وي او مړ سي، د بیا ژوندي کیدلو او راپورته کیدلو په وخت کې به یې مخ نور او ځلا لري. او داسې نور حالات هم سته. په هغه حدیث شریف کې چې امام ترمذی د کعب ابن مره رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه مې واورېدل چې وی فرمایل من شاب شیبه فی الاسلام کانت له نورا یوم القیامه. یعنی که څوک په اسلام کې سپینجری سو هغه لره به د قیامت په ورځ نور وي. د هر سپینجری مسلمان یا سپینسری مسلمان سر او مخ به په ورځ د قیامت روشانه او منور وي. او په بل روایت کې راغلی دی که څوک فی سبیل الله سپینجری سو هغه لره به د قیامت په ورځ نور وي. نو هغه سپینجری یا سپینسری چې د توحید عقیده ولري شرک او کفر نسی ځینې پیش، الله جل جلاله به یې د قیامت په ورځ په نور مکرم کړي. همدارنګه هغه مسلمانان چې لمنځونه او اودسونه کوي هغه به هم په خاص شکل راپورته کیږي. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری د ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه مې واورېدل چې وی فرمایل زما امت به په ورځ د قیامت په داسې حال کې بلل کیږي چې د دوی مخان، لاسونه او پښې به د اوداسه له اثره سپین او روشانه وي. نو که څوک کولای سي چې دغه خپل نور او روشنایي ډیر کړي، دا کار دې وکړي. رواه البخاري. غر، و هغه آس ته ویل کیږي چې دی تور یا سر وي خو تندی یې سپین وي. او محجل، هغه آس ته ویل کیږي چې دی تور یا سر وي خو پښې یې سپینې وي. نو د قیامت په ورځ به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د امت هغه کسان چې اودسونه او لمنځونه کوي د دغه اوداسه له برکته به یې مخان، لاسونه او پښې نورانی او روشانه وي. که څوک کولای سي چې په خپل مخ، لاسو او پښو کې دغه نور زیات کړي، زیات یې کړي، یعنی هر څونه چې لاسونه او پښې تر لوړې حصې پرېمینځي، د قیامت په ورځ به یې په پښو او لاسو کې هغونه نور او ځلېدل لوړ او زیات وي. نو دا معلومه سوه چې د قیامت په ورځ به د هغو مسلمانانو چې اودسونه او لمنځونه کوي مخان، لاسونه او پښې سپین او نورانی وي. د قیامت په ورځ کافران لس پښې او لس بدنونه دي، خو بیا وروسته کالي په اغوستل کیږي.
مگر په دوی داسې کالی اغوستل کیږي چې الله جل جلاله دې موږ او تاسې له هغسې کالو یا لباس څخه وساتي. الله جل جلاله په سورت ابراهیم کې فرمایي: یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الاسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. يعني په هغه ورځ چې بدل بکړل سي د غمزکه په بلم زکه، او اسمانونه به هم بدل سي په نورو اسمانو، او ټول خلق به له قبرو څخه راووزي، پر ښکاره میدان به خاص هغه یوه الله جل جلاله ته چې غالب او ډیر قوي دی ودرېږي. او ته به په دغه ورځ کې ګناهکاران کافران وینې چې یو له بله سره به په زنځیرانو تړل سوي وي، کمیسان د دوی به له قطران ګوګړو څخه وي. قطران یو قسم بدبویه تور تیل دی چې ډیر ژر اور اخلي، او کله چې اوښان یا نور حیوانان په منځ په دغو تیلو یې لړي، او پټ پکړي مخونه د دوی اور د دوزخ. نو د چا کالي چې د هغه شي څخه وي چې ډیر ژر اور اخلي او بیا اور ورته راسي، نو څه پکیږي؟ اور اخلي، لمبې وهي. نو د قیامت په ورځ د کفارو لباس او کالي له اور څخه سول. نو د محشر پر میدان د کفارو بیا راژوندي کیدل او یو ځای کیدل پر دغه ډول دی. الله جل جلاله دې موږ او تاسې ټول له دغه حاله وساتي. انسانان به د محشر پر مځکه رهي وي، مګر د کفارو تک په یوه بل عجیب ډول سره دی. په دغه ورځ کې د کفارو د تک کولو طریقه الله جل جلاله په سوره الفرقان کې بیانوي او فرمایي: الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك شر مكانا واضل سبيلا. يعني هغه کسان چې جمع کړل سي او پر خپل مخانو جهنم ته شړل کیږي، سرکشته پښې پورته. د دغو کسانو ځای بد دی او دوی ډیر گمراهان دي. نو د قیامت په ورځ د کفارو تک پر پښو نه دی، بلکې پر مخانو به دي. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه څخه روایت وی، وایي: یوه د اصحاب کرامو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وکړه او ویل: یا نبی الله، کافر څنګه پر خپل مخ تک کولای سي یا تللای سي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: آیا هغه ذات چې په دنیا کې پر پښو تک په وکی هغه دغه قدرت نه لري چې د قیامت په ورځ پر مخ رهي کی؟ قتاده رضی الله تعالی عنه وویل: هو، زما د زموږ د رب په عزت قسم وي چې الله جل جلاله کولای سي چې پر مخ هم تګ په وکي. الله جل جلاله د کافرانو د حشر کولو په باره کې په سوره الاسراء کې فرمایي: ونحشرهم يوم القيامه على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. را جمع بکړو دوی په ورځ د قیامت چې پر مخانو به ځي، په داسې حال کې چې ړانده، ګونګیان او کاڼه به وي. د دوی ځای جهنم دی. هر کله چې دغه اور کښته او لږ سي، بیا به تیز اور ورزیات کړو. نو کافران که څه هم په دې دنیا کې بناوي او په سترګو ویني، خو د قیامت په ورځ ړانده راپورته کیږي. الله جل جلاله په سوره طه کې فرمایي: ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى قال ربي لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. يعني او هر چا چې مخ وګرځاوه زما له ذکره د پند او نصیحته، بېشکه هغه لره تریخ ژوند او تنگ معاش دی، او په ورځ د قیامت به یې په سترګو ړوند راپورته کړو، او محشر ته به یې ړوند راولو. دغه ړوند کافر به وایي:
ایز ما رب ولی دې زړوند را پورته کړم او زه په دنیا کې لیدونکی وم. الله جل جلاله به وفرمایي هو دغسې ده لکه ته چې وایې، خو تا ته زموږ آیاتونه راغلي وه او تا هغه هیر کړه، دغرنګه به ته هم نن ورځ هیر کړل سې، په عذاب کې به پرېښول سې. ته زموږ له آیاتو څخه غافله سوې، تا د هغه حکمت او د هغو معجزو چې زما په کتاب کې وې مطابعت ونه کوي، د هغو څخه بې پروا وې. نو نن ورځ ستا په باره کې هم اهمال او بې پروایي کېږي، دغسې به پرېښول سې. لکه څرنګه چې الله جل جلاله وفرمایل چې کافران به د قیامت په ورځ پر مخانو ځي، ړانده، ګونګیان او کاڼه به وي. همدارنګه الله جل جلاله د کافرانو پر دغو اوصافو یو بل وصف چې د کفارو په رنګ او شکل پورې تعلق لري هم زیاتوي، او د قیامت په ورځ کې د کافرانو د رنګ او شکل په باره کې په سورة طه کې فرمایي: یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا. یعنی په هغه ورځ چې د سور په شپېلۍ کې دوهم وار پوکړل سي، په دغه ورځ به مجرمان را جمع کړو شنه، چې د بدن د پوست رنګ به یې شین وي یا دا چې سترګې به یې شنې وي. اوس نو ټول مخلوقات د محشر په مځکه کې سره یو ځای کېږي او لمر را نږدې کېږي، نور هم را نږدې کېږي، تر څو چې لمر د یوه میل پر اندازه را نږدې سي، ګرمي تر اندازې زیاته سي او د خلقو څخه د خولو تویدل شروع سي او خلق تږي سي. مګر د مسلمانانو هر امت د خپل نبی سره وي، هر مسلمان خپل نبی ته ورځي او د هغه له حوزه څخه اوبه چشي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل هغه حوز چې د قران مجید په سورة الكوثر کې ذکر شوی دی تعریف او توصیف راته کوي او فرمایي: یو والده چې په جنت کې بهیږي او اوبه یې په حوز کوثر کې تویږي. حوز کوثر څه شی دی؟ په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری او امام مسلم یې د عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: زما د حوز لویوالی د یوې میاشتې د تک پر اندازه دی او زاویې یې سره برابرې دي، مربع څلور کنجه دي، اوبه یې تر سپینو زرو سپینې دي او بوی یې تر مشکو خوشبویه دی، او کوزې یا کنجانې یې، کټوریان یا ګیلاسونه یې په ډیروالي کې لکه د آسمان ستوري. که چا له دغه حوز څخه اوبه وچښلې، تر هغه وروسته هیڅ کله نه تږی کیږي. الله جل جلاله دې د دغه حوز د اوبو چښل زموږ او ستاسې په نصیب کې چې بیا هیڅ کله تږی نسو. همدارنګه په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې د ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: د دغه حوز اوبه تر واوره ډیر سپینې دي او تر هغو عسلو خوږې یا خوندورې دي چې د شیدو سره ګډ سوي وي، او لوښي یې د ستورو تر شمېر ډیر دي. او زه ځینې خلق د دغه حوز له اوبو څخه منع کوم، لکه هغه سړی چې پردي یا د بل چا اوښان له خپله حوزه منع کوي. له دغه حوزه د چښلو اجازه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم متابعینو لرسته، یوازې د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم امت ته یې د چښلو اجازه ورکول کیږي. صحابه کرام وویل: یا رسول الله، آیا ته په دغه ورځ موږ پیژنې؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: هو، په تاسې کې یو علامه سته چې په نورو امتو کې هیچا لره نسته. تاسې به ماته په داسې حال کې راځئ چې مخان، لاسونه او پښې به مو د اوداسه په سبب نورانی او روښانه وي. نو هغو کسانو لره دي چې اودسونه او لمنځونه کوي د مخانو، لاسو او پښو په نورانیت سره، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم له حوزه د اوبو په چښلو سره خوشحالي او مبارکي وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور هم د دغه حوض کوثر په باره کې تفصیل را کوي، او په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې د ثوبان رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي
رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و فرمایل د دغه حوض اوبه تر شیدو سپینې دي او تر عسل خوږې دي، له جنت څخه دوې ناوې یا ولې ورته را بهیږي چې یوه یې د سرو زرو ده او بله یې د سپینو زرو ده. ځینې هغه کسان چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره یې ژوند کړی دي او ایمان یې پراوړی دي، هغه دغه حوض ته راځي او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یې د حوض کوثر د اوبو د چشلو څخه منع کوي، نه یې پرېږدي. په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل ما ته به پر دغه حوض داسې کسان راسي چې زما سره یې ملګرتیا کړې ده، کله چې زه ووینم دوی به را نږدې سي چې له حوضه اوبه وچشي، قریبه ده چې زه د چشلو اجازه ورکم، مګر ملائکې به یې منع کړي او زه به وایم یا ربي زما ملګري زما ملګري. یعنی دا داسې خلق دي چې زه یې پیژنم، زما په حضور مسلمانان سوي دي او زما سره وه. ما ته به وویل سي ته په هغو کارو نه یې خبر چې دوی تر تا وروسته وکړه. دا نو هغه مرتدان دي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره په حجۃ الوداع کې ملګری و، حج یې ورسره ادا کړي او بیا د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تر رحلت وروسته مرتد سو. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری او امام مسلم یې روایتوي، راغلی دي کله چې ملائکه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته وایي ته نه یې خبر چې دوی تر تا وروسته څه وکړه، دوی تر تا وروسته مرتد سو، بیرته پر شا و خپل کفر ته وګرځېدل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي زه به ووایم هغه څوک دي د الله جل جلاله له رحمته لرې وي چې تر ما وروسته مرتد سو. نو مرتدین د کفارو سره دي د حساب او کتاب د انتظار په وخت کې د ځینو ګناهکارانو حال. لمر خو د یوه مل پر اندازه را نږدې سو او د ډېرې زیاتې ګرمۍ په سبب د خلق څخه خولې بهیږي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دغه سخت حال بیانوي. په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې د مقداد ابن الاسود رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم څخه مې واورېدل چې وی فرمایل د قیامت په ورځ بل مر دونه را نږدې سي چې له خلق څخه به د یو مل پر اندازه لري وي. سلام ابن عامر رضی الله تعالی عنه وایي په والله زه نه یم خبر چې له مل څخه دغه د مځکې یو مل مسافه مقصد ده او که له مله څخه هغه سلایي مقصد دی چې سترګې په توروي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل نو خلق به د خپلو عملو پر اندازه په خولو کې وي، له دوی څخه ځینې داسې دي چې خولې به یې تر بجلکو پورې وي او له دوی څخه څوک داسې دي چې خولې به یې تر زنګنو پورې وي او له دوی څخه به څوک داسې وي چې خولې به یې تر ملا پورې وي او له دوی څخه څوک داسې دي چې خولو به قیزه ور اچولی وي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په لاس سره خپل خولې ته اشاره وکړه، یعنی خولې به یې تر خولې یا شوندانو پورې رسېدلی وي. یعنی هر څوک د خپل ګناه پر اندازه تکلیف ویني او 50,000 کاله به پر دغه حال پاته وي. په خپلو خولو کې ډوب او مرګ هم نسته. دغه کسان به د ژوند او مرګ په منځ کې وي خو مرګ نسته. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قیامت د ورځې ځینې بیرونکي حالات بیانوي چې په دغه ورځ به د ځینو ګناهکارانو خلقو دغه حال وي او دغه حالات هم ټوله تر حساب او کتاب د مخه دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مال خاوندان خبروي او بیروي. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری د ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هر هغه څوک چې الله جل جلاله مال ورکړي او دی د هغه مال زکات ور نکړي، دغه د مال به د قیامت په ورځ دلره د شجاع اقرع په مثل سره سي. شجاع اقرع و هغه نارینه مارته ویل کیږي چې د سر ریشتان یې د زهر و د قوت او شدت په سبب توی سوی وي. نو د قیامت په ورځ به د زکات نه ورکوونکي انسان مال د دغه مار په مثل سره سي او دغه مار به لوړ پر سترګو دوه تور خالونه لري
او د قیامت په ورځ به پر دغه زکات نه ورکوونکي سړي راپیچل سوی وي، خوله به یې په لګولی وي، او ورته وایي به زه ستا مال یم، زه ستا خزانه یم. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه آیات شریف تلاوت کړي: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. يعني گمان دي نكوي هغا كسان چه دوي پا هغا شكي بخيلي كوي چه الله جل جلاله لخبل پازل لخبل كرم او احسان دوي تور کري دي چې دغه بخل د دوی د پاره خیر او مصلحت دی. یعنی دا ګمان دې نه کوي چې دغه بخل د دوی په پایده دی، بلکې دغه بخل دوی لره ډیر بد شر دی. ژر به دغه شی چې دوی په هغه کې بخل کړی دی، زکات یې نه دی ورکړی، د قیامت په ورځ د دوی پر غاړه راوګرځي، دوی لره به توق او امیل سي. نو دغه مار به د دوی د غاړې توق وي، پر راپیچل سوی به وي، او په نیښو به یې وهي تر څو چې بیا وروسته الله جل جلاله پر دوی حکم کوي. خو دغه عذاب تر حساب او کتاب د مخه دی. او په قرآن مجید کې د دغو خلقو د پاره چې زکات نه ورکوي د الله جل جلاله په عذاب سره ډیر شدید تحذیر او سخته بیره راغلې ده. الله جل جلاله په سورة التوبه کې فرمایي: والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. يعني أو هغا كسان چه خزانة كوي سرع أو سبنزر او د الله جل جلاله پلار کیه نمسر پوی، نو غول رب په دردناک عذاب سره زیری ورکلو. کنز او خزانه هغه مال ته ویل کیږي چې زکات یې نوی استل سوی، او هر هغه مال چې زکات یې وتلی وي که هر څونه ډیر هم وي هغه کنز او خزانه نه دی، او خاوند ته یې دغه جزا چې په آیات شریف کې ذکر سوی ده نه ورکول کیږي. او هر هغه څوک چې د مال زکات نور کوي د هغه په باره کې نور هم الله جل جلاله فرمایي: په هغه ورځ چې دغه خزانه سوی مال په اور د جهنم ډیر ګرم یا تود کړل سي، نو داغ به کړل سي په هغه مال سره تنجان د دوی، او اړخونه بغلونه او شاوی د دوی، او ورته وبویل سي دا هغه شی دی چې تاسو د خپلو ځانو د پاره خزانه کړی او ذخیره کړی وو، وسکی تاسی خوند سزا د هغه مال چې تاسی په دنیا کې خزانه کاوه، مال مټولاوه او زکات مو نور کاوه. هر هغه مال چې زکات یې نوی ورکړل سوی پر هغه مال د دوزخ اور بلیږي، بیا یې خاوندان په دا غول کیږي، په اتو کیږي. او د زکات نه ورکوونکو انسانانو دا غېدل به تر هغو جاری وي چې الله جل جلاله د دوی په باره کې حکم کوي. نو هر مسلمان چې زکات ورکوي څه باید زیات ورکړي، دا ځکه چې شاید د مال خاوند په حساب کې خطا وزي، او د مال یوه حصه یې کنز او خزانه وګرځي، او د هغه مال په سبب چې زکات یې نه دی ورکول سوی د قیامت په ورځ په عذابو اخته او مبتلا سي. په هغه حدیث شریف کې چې امام مسلم یې د ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: نست خاوند د سرو او سپینو زرو چې د هغو حق نه ادا کوي، زکات یې نور کوي، مگر کله چې د قیامت ورځ سوه د هغه سرو او سپینو زرو څخه به تختې جوړې کړل سي، او د دوزخ په اور به ګرمې کړل سي، او بیا به په هغو ګرمو سوو تختو سره د هغو د خاوند بغل، تندی او ملا اتو کیږي، داغیږي. او کله چې دغه تختې سړې سي بیرته په دغه اور کې تودیږي او بیا په داغیږي. دغه کار په هغه ورځ ورسره کیږي چې 50,000 کاله ده تر څو چې د بندگانو په منځ کې فیصله کیږي. بیا به نو دی خپله لار وویني چې یا به جنت ته ځي یا اور ته. نو دغه عذاب د اور تر داخلېدلو دمخه دی،
او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په دغه ذکر سوی حدیث شریف کې د هغو کسانو د پاره هم عذاب ویل دي چې د هغو سره حیوانات وي، یعنی اوشان پسونه او غوایی ولري او زکات یې نور کوي. د هغو خلقو د جزا په باره کې فرمایي چې دوی به پر مځکه پرېستل سي او دغه حیوانات به پر تیریږي، تر خپلو پښو به یې لاندې کوي او خولې به په لګوي. کله چې دغه حیوانات پر تیر سوه بیرته به له سره راشروع سي او دغه کار په تکرار سره په هغه ورځ کې کیږي چې 50,000 کاله ده، تر څو چې د بندګانو په منځ کې فیصله کیږي. بیا به نو دوی خپله لار وویني چې یا به جنت ته ځي یا اور ته. همدارنګه د متکبرینو دپاره ډیر شدید تحذیر او عذاب ذکر سوی دی. هغه څوک چې په مال او جایداد، په کورنۍ او قبیله، په منصب او کرسی، په کور او موټر، په زر او زیور، په لباس او کالو، په قد او قامت، په قوت او صحت، په اولادو او نوکرانو فخر کوي، ځان تر نورو ښه او لوړ بولي، دغه انسان متکبر دی. بلکې په هر شي سره چې انسان فخر او لویي کوي، پر ضعیف او غریب، پر نوکر او همسایه، پر اقرباو او دوستانو فخر، غرور او لویي کوي، هغه ته متکبر ویل کیږي. نو متکبر انسان د قیامت په ورځ څنګه حشر کیږي؟ په هغه حدیث شریف کې چې امام ترمذی د جابر رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل کبر کوونکي انسانان به د قیامت په ورځ د کوچنیو میږانو، سرکی میږانو په مثل حشر کیږي. کوچنیوالی به یې د میږي وي، شکل او قیافه به یې د انسان وي، له هر طرفه به په ذلت پټ وي، خوار او ذلیله به وي، خلق به پرخیږي، تر پښو به یې لاندې کوي، خو د دوی د کوچنیوالي په سبب به په خبر هم نه وي. څرنګه چې ده په دنیا کې کبر او غرور کړی و، جزا یې هم له هغه جنس څخه ده. الله جل جلاله دغه متکبر انسانان خوار، ذلیله او دونه کوچني کې چې نه لیدل کیږي او نه د چا په نظر ورځي، دا د دې دپاره چې خپل ځان وپیژني. ای عاجز مخلوق انسانه، ته څوک یې چې کبر وکې، غرور او لویي وکې؟ احتیاط کوه چې د متکبرینو څخه نه سي، ځکه د قیامت په ورځ به دې خلق تر پښو لاندې کوي. ته پوهېږې چې عذاب د عمل له جنسه ورکول کیږي، د لویي جزا ذلت دی. څرنګه چې ده په دنیا کې کبر وکی، په آخرت کې خوار او ذلیل کړل سو. او بیا دغه متکبر انسانان په جهنم کې یوې بندیخانې ته بیول کیږي چې هغه ته بولس وایي، چې لوړ پر دوی به اور وي او په دوی به د دوزخیانو خولې، وینې او نوونه چشل کیږي. همدارنګه درې ډلې دي چې د قیامت په ورځ الله جل جلاله نه خبري ورسره کوي او نور ته ګوري. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاري د ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل درې دي چې الله جل جلاله د قیامت په ورځ نه خبري ورسره کوي او نه دوی ته ګوري. یو هغه څوک دي چې پر خپل مال په الله جل جلاله سره قسم یادوي، یعنی مال ورسره دی، غواړي چې خرڅ کړي، نو قسم یادوي چې په دونه مې رانیولی دی او دی درواغ وایي. مثلا لس یې قیامت وي او دی وایي والله په شل مې رانیولی دی. په ورځ د قیامت دغه نفر ته نه الله جل جلاله ګوري او نه خبري ورسره کوي. او بل هغه سړی دی چې د دې دپاره په درواغو قسم اخلي چې د بل مسلمان مال ځینې دلاسه کی، یعنی د خلقو مالونه د درواغو په قسمو اخلي. او بل هغه سړی دی چې تر ځان زیاتې اوبه د خلقو څخه منع کی، یعنی تر خپل ضرورت زیاتې اوبه لري خو چاته یې نور کوي. نو به الله جل جلاله د قیامت په ورځ ورته وایي، نن به تا زه د خپل فضل او احسان څخه داسې منع کم لکه تا چې خلق د هغه شی د فضل څخه منع کول چې تا نو جوړ کړی، اوبه تا نه دي جوړې کړې، نو څنګه اول یې له خلقو څخه منع کوې؟ د حساب او کتاب د انتظار په وخت کې د نیکانو او صالحینو حال، ځینې ښه او صالحه خلق د قیامت په ورځ په راحت او نعمت کې دي. تاسې ولیدل چې د قیامت په ورځ ټول انسانان په دغه تکالیفو او ګرمیو اخته او مبتلا دي، بېله مسلمانانو.
خو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د خپل امت ځینې هغه ډلې راښیي چې هغو لره دغه تکلیفونه او عذابونه نسته، نه په ګرمي خبر دي نه په خولو، بلکې دوی په یوه ښه یخه سایه کې دي، په هغه الهي سایه کې چې په دغه ورځ هلته موجوده ده. یوم لا ظل الا ظله، بېله د ده حق سبحانه وتعالى څخه بله سایه نسته. په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاري او امام مسلم یې د ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي، وایي رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل اوجه چې الله جل جلاله یې په هغه ورځ په خپل سایه کې دروي چې نور سایه نسته بېله د ده جل جلاله له سایه څخه. اول عدل کوونکی مشر او حاکم، یعنی هغه حاکم چې د خلقو په منځ کې حکم او فیصله په عدل سره کوي. هر هغه حاکم چې ظلم او پر خلقو تجاوزونه کوي نو د الله جل جلاله وویل او عذاب ته ځان آماده او تیار کړي. مگر که حکم او فیصله په عدل او انصاف سره وي نو دی اول هغه څوک دی چې په دغه حدیث شریف کې ذکر شوی دی. دا کم فضیلت او اکرام دی، کم نعمت او عزت دی چې د الله جل جلاله له طرفه عادل حاکم ته ورکول کیږي، او دا هم په سبب د هغه عدل چې د په دنیا کې کړی وو. نو تر دغه سایه لاندې عادل حاکم دریږي، او بل هغه ځوان دریږي چې د الله جل جلاله په طاعت او عبادت کې لوی سوی او تربیه سوی وي. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتون کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعليم الإسلام راديو.